سادی دی یو نواب میلمه شوه نواب ولا روټه وکړه ډیر لوی روټه نوابانو روټه خو خدای دې در باندې وخوري ډیر اعلی چې روټه وخوړه نواب څه ورته وایي چې شیخ سادی څه مزه یې وه نو دی ورته وایي چې هاي نان شیراز ازما د کلي روټه چې دا کنه دا غې ډیر لوی سبا نواب ورته بیا روټه وکړه چې بیا یې وخوړه ویل صاحب نن یې څه خوندو نو دی بیا وایي هاي نان شیراز نواب وایي چې دا دی په شیراز کې څه خوري نو په درېیمه ورځ چې په نواب کې څومره زورو نو آی تمام کړو چې ښا روټه وخوړی شو وایي صاحب نن خو بیې څه خوندو دی بیا وایي هاي نان شیراز نواب دی بیړی غر کشه چې دا دی په شیراز کې څه خوري زما بنیاد و تو چرته مرزان او چرگان او ایلی او سی او دا ټول میرا ټول کو دی وایي هاي نانی زه چې زه کله شیراز ته رالم د ته کور او کلی به ګورم چې دا دلته څه خوري څه زمانه پس نواب راغی شیراز ته تپوس یې وکړ چې دلته د شیخ سادی کومه بنگله ده خلقو ورته ویل صاحب د هغه خو بنگلې بنگلې نشته هغه پټي کې یو جونګړه غوندې ده دې کې اوسېږي جونګړه کې ورغه دروازه کې ودرېده د وښو جونګړه ده دروازه کې آواز وکړو چې سادیا شیرازیا نامت بسا ورته وی نواب صاحب تا څه ووی پلار مې کور کې نشته هغه الفاظ بیا ووایه چې زه جواب درکړم هغه وړه لورې ورته ورته ویم به ووی چې سادیا شیرازیا نامت بساست نامه بسته چې سړی اورېدې کورې د لیدو نه دی ماشومه ورته څه وایي وایي پلار مې نشته خو د دې خبرې جواب واوره نواب صاحب قافله رفتل د ما هم رویم قافله رفتل ما هم رویم از برای چند روزی خانه بس ورته او نواب صاحب دنیا ټول لاړ او مونږ ورپسې روان یو د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده نواب په ژړا شو ورته وایي بچیا ته لږ بیا ووایا ورته وایي قافله رفتل د ما هم رویم از برای چند روزی خانه بس نواب صاحب دنیا ټوله لاړه او مونږ هم ورپسې روان یو د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده نواب ورته وایي ما ته د یو لوی را یاد را تازه کړه ابراهیم ابن ادهم ډېر لوی بادشاه وو نیمه شپه دا په پالنګ کې په خپل محل کې پروت دی یو سړی پات ګرځي په کوټه ابراهیم ابن ادهم آواز کې سوکې وی صاحب غویانو والا یې ما غویا رانه ورک ورته د خدای بنده دا د بادشاه محل دی دلته سړی نشي راننوتی غویا کوم ځای راغو بیا غویا پاس په کوټه کې ورته ښه دا د بادشاه محل ته سړی نشي راتلی وی نه وی غویانم نشي راتلی وی نه نو وی که دې محل ته غویا نشي راتلی او سړی نشي راتلی
کنه جی دومره لوی پابندی ده او ما ته چې دلته غویان لټه نو تم پروت په پالنګ کې اواز کوي چې زه خدای لټوم نو خدای په پالنګونو کې چاته نه ملایي بادشاہ وی خا ټوله شپه یې ویښه تېره سحر دربار ته راغې ناست پریشان دی دماغ اومغه سړی چې د شپې د غویانو والا په شکل کې راغلی او سهار د اوښانو والا په شکل کې راغلی او تر او تر ګرځي سینتري ته تپوس کوي چې څه ګورې وی جي اوښ رانه ورک ته خدای بنده ته پادشاه ناست دی وزیران دي دربار لګېدلی ده دلته اوښان لټی اوزه ابراهیم ابن ادم دننه واورېد ویل علیا دننه راولی وی نیو دننه پیش وی څه لټې کاکا وی صاحب اوخ رانه ورک وی کاکا تا سسری خو نه دی چې اوښان پکې راځي وی جي معافي غواړم څه عرض کولی شم دا په کولو غوږونه اورېدا زما دا هلکان هلکانې اورېدا دغه سرونه م چې پرېښي دي لیڈی ڈیانی شرمیدل ملک شو زمون پرتوگیستل ملک شو زمون خزی و سڑی ٹول پا شرمون و شرم سڑی چه سار را پاسی وی خدای دا سب بد دیرا سر کری دی چه خزا وی دیر بخوا سڑی چه پا میک آپ شورو ہو کی خزا غریب ایم لس میلم تلی چه ده ده میکاپ نخلا دا ملک تبا ده دا ملک ده حلاکت تاو ده تبایه پا پلیت فارم ولار پاکستان تول امر ده پیرنگیانو جوکر ملک پاتی شه جوکر تاسو خپل تحزیب نیشتا دا انگریزانو سرونه بگوره اینو آغا سی سر بجوره وی دا انگریزانو جامع بگوری نو اغا سی جامع باغوندهی دا غی غوندی پتلون باغوندهی دا غی غوندی بودشک باغوندهی خدای پا قهر اختا قوم ستاسو خپل تحذیب نیشتا ستاسو لباس نیشتا دا سر و اختا پا تاسو که فیشن نیشتا پیغمبر دری قسم سر پریخه ده وفراو لماو جمع دری قسم غوگونو تر نیمه ده غوگونو تر پیسکو او تر اوگو اوگو زلف و الدوحا و اللیل اذا سجا و الدوحا قسم دی زمان اے محمد استاپ دی خیست مخبان لی واللیل اذا سجا او ستا په دې تورو زلفو چې په اوږو یې خورې کې او توره شپه جوړه کي یو کلي کې مې دا ویلي وو چې زه بیا لاړم دا کلي امام ویلي ویل دا چېرته تفسیرونو کې نشته تفسیرونو کې دا نشته اوس ملیانو نه هم ورخو بو یوړه چې ګورې د اردو تفسیر به ورته د ملا په لاس کې چې د اردو تفسیر وګورئ بیا سټ نه ایسې اور میږ ولتا و ملا د اردو تفسیر سره څه کار که په عربي نه پوهېږې تاډو ملا نه خره ورته والی چې پټو ته چې سره چلا تاسو پوه شوئ په خبره باندې چې ملایی د هغه په ډکس باندې به د عربي تفسیر کړو اردو تفسیر به ته ولې ګورئ والضحى والليل إذا سجى دا ترجمة چه ما وكرا دا چا کرده دا علام آلوسی کرده روح المعنی كه اوگو رأي دا دي سورة پا زمن والضحى ومن الناس من فسر بوجه النبي واللیل اذا سجا اے بشار النبی صلی اللہ علیہ وسلم زبازی زان
ابراهيم ابن ادم ته وای زما فی غوړم عرض کولای شم چې وای وی دې دربار کې تانه مخ کې څوک وې زما پلار وی هغه نه مخ کې څوک وې زما نیکو وې اوس څوک دې وې زه یې وې تانه باد پته نه لګي که زما زوی و خو به کینی بل چاته بلا وې نو سره څه ته وای د سره تعریف وکړه سره وای دې ته چې زاړه مسافر ته لاړ شي او نوی ولا راشي نیکه دې لاړو پلار دې راغې پلار دې لاړو ته راغلې تب هم ته نن سبا کې لاړ شي بل به ولا راشي دا سره دی دا دربار نه دی دا سره دی او بادشاه بند کوي دربار ولې صاحب بند کړي بس پړه مې تیار شو دربار بند شو چې بادشاه کور ته لاړو سګوري چې د ده په پالنګ کې د ده وینځه پرته ده نوکره خیال کوي چې زه بادشاه یم او وینځه څنګه دا جرأت وکړو چې د بادشاه په پالنګ کې سملاست نو لخته راواغسته او یو څو لختې ووهل او وینځه چې راپاڅېده ډېر یې وخندل بیا یې وژړل بادشاه د لاس نه ونیوه چې اوخو دې ژړل ځکه چې ما ووهلې نو دا ودې خندل ولې بادشاه تا خپل کارو کو ما خپل کارو کو زه خپل کار کوا زه وینه حل به وی ورته بس تا وهلم ما وخندل زما خپل خوخه زه لار لنډوا په خواب غلامانم بادشاه سره آکر کې خبرې کولې نن مونږ په دې اخبارونو کې به تاسو ګورئ چېرته دا وزیر په دوره تللی کړم او چاله څه ورکوي نو دا ګیرې والا ورته ولاړي نو هغه ته ګوري نو هغه ورته هسې راخله چینګه نیولي ده هلکه خوله راټوله که خوله دې د مرګ په ناره بند شه هغه لا درته کتلي نه دي که درته وکته نو خوله چینګه که څه به وای چالا ورشم چې وجاړم چالا ورشم چې وجاړم تینا دین اسلام غواړم چالا چاته وې ویل زده بادشاہ ته وې ځا کار کوا وینا بچیا حل پوے ورتلو بادشاہ د ډېر زمانے نمدار مانو پزڑکے چدا پالنگ دا ڈبل بیڈ چ بادشاہ پکے سر نگون پروت وی او د بیغمے خوبو لپ کے کئی چ د دې مذہب څنګهئی د ډېری مدیل نمدار مانو نن می آغار مانو و تو مزه می ده پالنگ و آغاز تازره می خوشحال شو زکر بی او خندل ویل نو داودی جرل ولی ویل آباد شان او می جرل زکر چه پدی پالنگ که ما لس ملت تیر کرد پدې پالنګ کې مالس ملټ تیر کړ مالا خو دومره سزا ملاو شو اے خدای چې څوک شپاو رس پکې پراته ای چا غوی لب څومره سزا ورکوي الله وینځه دا بادشاہ له هغه خبره وکړه چې په زړه کې ورته درد او به کوي چلتا او به کوي تسبیح خو آسان شعر دی ګیره پرې خولم آسان کار دی تندی په سب سره مګل مګل چې تور داغ پې جوړ شي دام آسان کار دی ګران کار څه دی ګران
خوانکار تسپی پلاس کی پجومات کی کیناستل خو خوانکاری تسپی پلاس کی پجومات کی کیناستل خو خوانکاری لیکن تورا پلاس کے پا میدان کے ادھر دل دیر خوان کری دا دیر گران حق ویل او بیا آغا چاہتا حق ویل چی دا زیدی وگی دا دی زید وحنو یای پکے اغتا حق ویل دا دیر گران پیر جوڑے دل خوڑے رسان کار دے خوڑے کوٹانے کی کینا او خلق بوئی چی دا پیر زی بیگا دش پی اندام اندام پرو او زی بد دی کوٹے نا پیریانم ولت لو رات لو نو دا بیا دمر جاہل قوم آغا بے لکی دی چی دا بے نگوری نا وگو نا پیگ میں خوروان تاسو پوئی شوئی